مسؤولین وایي د سپین بولدک له لارې هیواد ته راستنېدونکو کورنیو ته د نورو امکاناتو تر څنګ پوره روغتیایي امکانات هم برابر سوي دي. د سپین بولدک ولسوالۍ له لارې هیواد ته هره ورځ له 300 پورې کورنۍ راستنېږي او بیا په سپین بولدک کې رجستر کیږي. مسؤولین وایي د موسساتو تر څنګ دولت هم ورته پوره روغتیایي امکانات برابر کړي تر څو د ناروغانو درملنه وسي. رو هم د زنان د لپاره جلا او د نرنو د لپاره جلا او دوا چې د عدالت وړیا ورکول کیږي په لاله خدا خدمت دلته تقریبا در داوس پر خو چې موږ سار قتل در 9 بجو پورې در 2000 اوښتې دي په دوه درو ورځو کې تر 2000 څه زیات قتل شوی دي. موږ د ملي دفاع وزارت سره خپل پرتوان کوشش کړی دي چې د مریض دالته علاج وس کچې دالته نه بیا ساوی روغتون ته نقلو. د البدر قلوردو اړوند دغه روغتیايي کلینیک مسول هم وایي د راستنه سو کورنۍ اکثره ناروغان ماشومان دي ځکه اوس مهال هوا یخ سوي او ماشومان ډېری په موسمي ناروغیو اخته کیږي. د هغه په وینا د ډیورنټ کرښې هغه غاړې ته د دغه کسان لپاره هیڅ د تداوي امکانات نشته ځکه ځینې یې په ډېر بد وضعیت کې دوی ته مراجعه کوي. ډېر ډیابت او د شکر ناروغان او یا هایپرټینشن مریضان چې هغه معمولا په دغه سپین ږیرو سپین سرو مریضانو کې ډېر لرو چون 80% مریضان زموږ دلته ټول ماشومان و اکثریت یې سینه بغل یا دغه نمونیا او دغه مریضان دلته ډېر دي او دایریا ډېر دي موسمي مریضان په دې چې ټول په سفر کې دي. دغه کسان دي چې 4-5 ورځې دوی په لاره کې په موټرو کې شپه ورځ تېر کړي په دغه یخ سړه هوا کې نو دوی ته په هغه نظر په حکایت چې هغه خپل مریضان ورکوله چې هغه ته کوم امکانات د صحي دغه کلینیک ته مراجعه کوونکي هم وایي هغه درمل چې دوی ته ورکول کیږي ترې خوښ دي ځکه ګټه یې ورته رسولې ده. د دوی په وینا د روغتیایي خدماتو تر څنګ دوی ته د ډوډۍ او نور امکانات هم برابر دي. دلته راغلی وم د پښه چې مو د ډېر وخته څخه عذاب وم خو هلته مو هم دوا کولې خدای دوام نه ده کړی چې تصویر یو شی واخلو ولې د مجبورۍ د وجې څخه چې ګټلې مو هغه به مو کور ته راشم دا شی وړي نو دې ته دونه نه پاتېدله چې اوس موږ یا دوا په وکړو یا تصویر په واخلو یا ته بیبي په وکړو. شکر دی هر څه جن راځي هم ډوډۍ هر څه شکر دی په پېخر جوړ شي ذات ماښام څه ښه سانیه راکړه موږ ډېر جن خوشحاله ده مارته ډېر خوشحاله. کډوال وایي که څه هم په بولدک کې د کډوالو لپاره په لنډمهاله کمپ کې د روغتیایي خدماتو تر څنګ نور خدمات هم شته خو دوی راتلونکي سړې هوا ته اندېښمن دي. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.